جی سر دا خو تاسو مکمل هغه هیستوري بیان کړه، بلکې د دې نزیات هم ډېره غټه هیستوري ده. شاعران دي، ادیبان دي، لیکوالان دي. اوسني دور سره د سواغی سیمه مونږ همیشه دا اورو ډېره زرخیزه ده. اوسني دور سره چې کوم دی نو په ادب کې تاسو چې کوم رجحان ویني نو هغې ته تاسو په پازیټیو چې کوم نظر دی په هغې ورته څنګه ګوري او چې کوم نیګیټیو نظر دی په هغې ورته څنګه؟ یاره زه خو نظر زما خیال دی چې نن سبا اگر چې د قبایلیت په بنیاد خبره نه کوم نو د ثوابی هم خو نن سبا چې یوسفزي په شاعرۍ او په ادب څومره حاوي دي، زما خیال دی دورو قبیلو کې ډېر کم خلک دي، لکه یو زمانه کې خټک زموږ ورونه چې دیایي زیات، بیا په یوسفزو کې چې کوم دی د ثوابی خبره مونږ کوو. نو مونږ داسې ویلی شو چې د شلمې صدۍ په دې اخیري دورونو کې چې کوم دی مونږ لکه چې کوم زمونږ مشران دغه چې کوم مونږ ولسي شاعران یاد کړل، دا نور د دې نه پس مونږ داسې ویلی شو چې د مونږ د اوسنو د ځوانانو سره خیر ته مونږ چې دی نو دا دستار مونږ د امیر محمد خان خادم صاحب په سر کې کړی. چا چې زه پښتون زلمی یم غوندې د کامی تحریک کیسه شوې د باچا خان رحمت الله علیه او د امیر محمد خان دا نظم هغه وخت کې په ټوله پښتونخوا کې حکمراني کړې ده چې زه پښتون زلمی یم. بیا د دې نه علاوه هغه نوره شاعري چې هغه وخت کړې ده چې لکه چې بیا نوم د یوسفزو په غوږ چې بیا نوم د یوسفزو په غوږ واوري دونه زیړه مو وړواله کې بدم او دا چې توره د مڼانې نن پټېږي بچې دا د یوسفزو سره کلام. نو دغه د خادم صاحب سره سره بیا زمونږ دلته د ظرافت چې د ټول نه لوی نوم دی نو هغه ماسټر صاحب چې انټلیکچوال ویټ چې مونږ ته ویلی شو چې هغه مونږ یا غني خان څخه وینو بعض شعرونه او یا مغازی سیال څخه لږ لږ کړی دی، غازی سیال نه راحت سیال، خو چې کوم معیار د مزاح دور کړی دی د ثوابی نه، نن هم دغه مقابلې په ټوله پښتونخوا کې د مزاحیه شاعر نشته د ماسټر صاحب سره هم د ثوابی دی یعقوبی دی. بیا دا ده چې په دغه زمانه کې چې مونږ سره مونږ نه وروسته هغې نه راتې پر نن چې مونږ خبره کړو نو مونږ داسې ګڼلی شو چې یو زمانه کې یونس تنها و، په یو زمانه کې چې کوم دی نوشاد پردیسی و چې د مسلم لیگ سره تعلق و، بلاشې سندرې او نظمونه یې ویلي دي، خپل یو رول ادا کړی دی یو شاعر په څېر. د دې نه علاوه امیر شاد محبوب چې دی زما اگر چې هغه د مسلم لیگ په فارم کې په میدان کې خو زه دا ګڼم چې د یو شاعر په حیثیت هغه د پښتو امیر چلې نو هغه چې دی نو یو ډېر لوی نوم دی امیر شاد محبوب ته پاتې پاتې. بیا چې اوسني کوم بالکل د هغې ځنې مړه دي ځنې اوس بوډاګان دي لکه خادم صاحب اوس ډېر کمزور دی چې اوس مونږ ګورو نو دې وخت کې که صحافت راواخلو نو مونږ څخه د پښتنو نمایندګي چې کوي نو عمر خان یوسف صاحب چې یو ډېر ښه شاعر هم دی ښه محقق هم دی خو بنیادي شناخت چې دی نن سبا هغه د شهباز اخبار چې پرینټر ایکسپریس اخبار کې کالم نگار دی. د دې نه علاوه چې که تاسو وګورئ نو مونږ سره چې ښه نکات ښه کریټیک په ځوانانو کې هغه فیصل فرحان چې یو عالم فاضل سړی دی او ډېر سیاسي بصیرت هم لري او ادبي و نو مونږ سره هغه هم شته دی. د دې نه علاوه مونږ سره دلته کې افسانې لکه ټیک ته چې ما هم افسانې لیکلې دي تحقیقي کار مې هم کړی دی خو دلته کې چې کوم دی نو نور هم ښه افسانه نګار شته. سردار جمال ځوانانو کړي ښه افسانه نګار دی، ایاز غزل ښه افسانه نګار دی، مونږ سره بیبیانې دي لکه کلثوم زیب دې وخت کې د مانیرۍ چې ده هغه د خویندو ادبي لښکر صوبۍ صدره د ډاکټر صاحب د تره لور ده ډاکټر سلیم. مطلب دا چې هغه ندی سوابې دا داسې کلثوم زید وی افسر زید وی افسانې لیکلې دي اردو کې شاعري کړې ده پښتو کې کړې دلته یو شاعر بل تیر شي د زمونږ نه لګ مشه چې دا وی درد تخلص د دې سوابې و چې خدای خانانو کې ودا ولفت درد ولفت درد هغه ډوره هغه ډېر دوی نو اوس چې کوم ګورو لکه دې وخت کې کاغذ عزیز مانی روان دی که هغه تصور دی که بل تصور دی که نه که انور مانی روال دی که تسکین مانی روال دی دا چې کوم زمونږ اوسني شاعران دي یا داسې که مونږ ګورو نو نور هم بلا ملګري دي که یو یو ځای یادوم نو کېدای شي چې ما نه په کې څه پاتې شي ځکه ټول زما ملګري دي ځینې کشران دي خو دې وخت کې چې کومه صحتمنده شاعري کوي کومه د تخلیقي دغه باندې معموره چې لکه سطحي شاعري نه صحابیانه شاعري نه چې کوم اوس نوي خلک راغلی دی او مشروم ګروت شوی دی او داسې نظمونه وایي چې
غریب وای فلم دی څنګه چې دو لکه سره هیڅ مقصدیت نه یو مطلب او تخلیقیت دی صحیح لکه بنیادی خبر ده کنه په صحافی کې او شاعر کې دا فرق دی چې صحافی سووی نه هغه حق څه بیان کوي که بیان نه کده به معنی شاعر چې سووی نه هغه حق څه بیان پر دبی معنی شاعر با هغه څه خپل روح ته پوزي هغه سره خپل امیجینیشن هغه سره اشاره کنایه یوځای کی او هغه په لاشعوري تور سره په تخلیقی شکل کې داخله راوځي چې دا ډیلیوري کیږي نو دته په واقع کې بنوي څنګه چې ماشوم پیدا کیږي نو دا زنانه په واقع کې نه کنه نو دا په داسې ډیلیوري وی چې دا به غیر شعوري نه دا به لاشعوري وي او دا به په اشارو په کنایو په علامتونو خسته وي نو چې کله تخلیقی توان ته مونږ نو زما خیال دی چې دلته کې ډېر ښه شاعري شوې او کیږي لکه دې وخت کې مونږ سره ډېر ښه نماینده شاعران شته او بل دې شاید یو وجه دا هم ده چې پښتون کلچر په بشپړ صورت کې په صوابۍ کې شته یو دویم دا چې دلته کې میدان هم شته غر هم شته شاعري چې ده نو د ولس نه هم راوځي او د نیچر د سر شاعري اصل کې چې کوم دی که نه یو وي د ګوتو شمار الهام اصل شاعري چې کومه ده هغه دا الهام دی که نه دا د ګوتو شمار زما خیال دی چې شاعري 50% یعنې 50% الهام دی 50% کسب الهام داسې دی چې سره چې دي که نه نو دا ته جوړولی نه شي دا په درنګ کې په لاس راځي کان چې ورته سره جوړولی نه شي خو چې راشي نو دا ډېر بدرنګ دي تورې نو دا ته بټۍ ته راوړې نو په بټۍ کې چې دا د اور اوبو نه تیر شي نو د دې نه بیا ته کالي جوړولی شي دا اوزل کېږي اوپړه کېږي نو چې کله مونږ ویلی شو چې یو شاعر به وي دی به فطرتن د ده د ده جبلت په زیات حاوي وي ارستو وایي که نه چې شاعر چې د ده سیکنډری امیجینیشن پاور وي یعنې د کې قوت متخیله ثانوي وي لکه داسې وي که نه چې اوس یو عام انسان دی نو د هغه مثال د شاعر په مقابله کې د ګوم دی هغه ګوم دی لکه ګوره یو سړی شاعر دی پریشان خټک دی هغه به شلم ګریډي هغه په پیجارو کې روان وي او چې هغه په خیبر بازار تېرېږي نو هغه یو فقیر ښکلی نو هغه په هغې نظم ولیکي ښکلی فقیره لیکلی دی اوس د پریشان خټک او د فقیرې منځ کې څومره لویه فاصله ده او دغه چې کوم ده سره خلک دي فقیرې سره په دې لار تېرېږي نو هغه یو دمن د دې منځ کې دومره فاصله نشته ماشي خو هغه چونکې ګوم دي او دې خدای بویانه کړی دی نو هغه په هغې نظم نه دی لیکلی مطلب دا دی چې څنګه چې ګوره یو سړی ته یو ورو پنده ته ګل مخې ته وي چې داسې نه وایي دا ګل دی او یو چاړه ته مخې ته وي نه وایي دا ګل دی بل نو ګل ته غل وایي نو تک شان د چاړه او د دغه چې کوم فرق دی داسې د شاعر او د عام سړي فرق هر سړی شاعر دی او ګوم شاعر دی هر باشعوره شاعر ګوره چې ته کله د کوره راوځي او آینې ته ودرېږي او خپل ځان سمې او خپل کادر سمې خپل ویښته سمې نو دا هم شاعري مطلب دا چې تا باندې الهام راغی هغه به بند کړي په الفاظو کې بیا به ته داسې کار کوي که نه چې ستا نه کومه شاعري راوځي نو ستا کچرې د شاعرۍ مطالعه هم کړي تا کچرې فکري طور سره هم ته مضبوط یې که ستا تنقیدي بصیرت هم توان وي تر دنیا نه هم خبرې نو خوشحال بابا یو ډېره زبردست خبره کړې ده هغه وایي د خوشحال خټک له عشقه گفتگو شي چې په لوښي کې څه وي هغه ته توشي نو چې تا کې دننه څه وي نو هغه پاکه معیار راوځي بالکل سر تاسو د ډېرو اتلانو د شاعرانو د ادیبانو خبره وکړه د صوابۍ سیمې په دغې حوالې سره ډېره زرخیزه ده خو صوابۍ کې بل طرف ته که موږ وګورو نو کسکریه زم هغه روحجان هم زیات شوی د سوشل میډیا په وجه باندې د دې مهنو جسدا او که چېرته موږ وګورو چې چېرته کې نو لمین یوسفزی صاحب عزیز مانیروال یا که تصور صاحب دي او تسکین مانیروال صاحب دي ناس وي نو د هغې هغه چې کوم مکان دی او کوم روحجان کې موږ له پکار دی چې ورکو هغې له هغه نشته خو چې چېرته کې بیا یو د فرمان کسکر غوندې یو ماشوم را پیدا شي په صوابۍ کې هغه خلک لکه د راشن د بام په شان راشن د هوایي جهاز په شان اوچت کې د دې مېنو جسد اکل علم کوي په دغه چې تا په دې سوال کې کومبې څه جواب هم وته تا چې وی چې د سوشل میډیا په وجه باندې کوم کس کوي تر هغه نه زه دې جواب هم نه دغه شي صحیح باقي دا نه چې تا کوم نمونه واس نو دې امیدان هم شته صحیح تا چې کوم واس تل کنه څنګه تسکین باندې والا وسیز باندې والا او تصور او بل تصور دې فالو ورزوم شته دې په سیم خلک روان دي
یعنی موږ سره معیاري شاعران په ځوانانو کې مشته چې معیاري شاعري کوي. اوس پاتې شو دا چې سوشل میډیا صرف شاعرۍ باندې اثر نه کوي. سوشل میډیا د انوایرمنټل پلوشن په شان څنګه چې ماحولیاتي خیرنوالی دی په ټوله دنیا کې فکري خیرنوالی هم اثر راغلی. دې سره پیدا هم راغلی دې سره نقصان. خو دا یاد ساتل پکار دی چې د سوشل میډیا خپل اخلاقیات نه وي، د سوشل میډیا عقل نه وي. د دې مثال د چڼای دی، چڼای کې عقل نه وي، چڼای چې څوک استعمالوي هغه کې عقل پکار. مطلب دا چې موږ د خپلو بچو تربیت وکړو، یعنی موږ داسې زمینه جوړه کړو چې کام قلم شو، اجمل منصور ادبي غورځنګ شو، یا هېواد چې هغه تنقیدي اجلاسونه کوي، هغوی سیمینارونه کوي، هغوی د موسیقۍ پروګرامونه کوي، او داسې په ځوانانو کې د آرټ یا د زیبا هنرونو یو ذوق پیدا کیږي، په هغې کې ښه شاعران شاعري کوي. نو دې سره چې ګنو د هغې چې کوم شاعران یا راښکاره کیږي او د هغې فکري روزنه هم کیږي. اوس دا ده چې د سوشل میډیا چې کوم سیلاب راغلی دا په ټوله دنیا کې راغلی، د دې نقصان هم شته خو د دې فایده هم شته. زما دا خیال دی چې دا کوم په زرګونو شاعران په اردو کې او په پنجابۍ او بلوچۍ پښتو کې د کسکر په شان راپیدا شو په سوشل میډیا، یعنی مشروم ګروت شو، په دا به ټول چلیږي سمندر. په دې کې به چې کوم خلک جینون شاعران وي نو به پاتې شي، نور به ختم شي. ځکه چې په هر دور کې شاعران هم وي، ماهران هم وي، ښه شاعران هم وي، ډېر ښه هم وي، خو عظیم شاعر پکې کله کله پیدا کړي. نو دا به ګوره، دا اوس څه چل شو چې یو د غزل شاعري چې ډېره زیاته وشوه نو هغې یو یکسانیت پیدا کړ. انسان چې دی چینج غواړي، نو هغه چینج چې دی نو هغه د زمانه لیونیتی په شکل کې راوځي، لکه سفوکیشن مات کی. نو چې کله سفوکیشن مات شي، نو چې کله مات شي، نو دا په خپل ځای کې تدی ته ډی کنسټرکشن هیګل په ژبه، اوس دې چې ری کنسټرکشن وکړي، یعنی ماتې کړ، نو چې خپل کالب ورکړي، خپل سانچه ورکړي. لکه د غني په شلمه صدۍ کې د غني په دور کې هم یکسانیت غني مات کړ، خو هغه خپل سانچې خپل کالبونه ورکړي. دا چې کوم شاعران دي زموږ چې دې سره خیرانو کې مونږ دانش پڑھلی شو، دانش کی شاعری شته، هغه کی فکری وزډم هم شته. زما دا زه خوشبین یم چې دانش په دا پیس چې پوره شي، د دې نه پس پاغا د غزل په شکل کې او د جدید نظم په شکل کې کام له نورو ډېر څه ورکړي. ځکه چې هغه د هغه مطالعه شته، د جدید ادب له خبر دی او شاعرانه توان پکې هم شته. دا پیس شو نو دی سفوکیشن مات، خو دې کې بیا د دانش چونکه هغه دومره تیزی سره راغی، لکه څنګه چې د هندوستان غلی بوای فلم ځان سره چې دینو بلا بندونو نه راوستو په ځوان، نو هغې سره چې دی نو بعضې خلک شاعران نه دی، هغه نقل کوي، په نقل باندې نه کامونه جوړېږي او نه شاعران جوړېږي. دا د لرګي پوسه ده اخر کې ولرې ډېره مننه. بعد یعنی کې د سوشل میډیا دا چې کوم کسکریان دي، داسې به او سمپل چې دی به انشاءالله ختمېږي او زموږ چې کوم اتلان دي دی به راوختېږي. دا وجي د ادب یو تاریخ شو، ادب شو، اوس راځي شخصیات ثواب دي. مونږ چې تر کومه پورې اوریدلی دي چې وي لومبه چې کوم وزیر اعظم هغه د ثوابه، بیا د فن حوالی سره کوم ګورو هرم باچا سره شو، مونږ ته چې کوم خاطر استاد سره چې کوم خاطر هغه تاسو وي که سید کفای شاه باچا سره مو د موسیقارانو کې باندې اول فور استاد سره خو استادان پیدا کړی دي، موسیقي سنگرانه پیدا کړی دي. تاسو ته چې کوم خاطر د شخصیت ثوابي حوالی سره دا څه ده چې دا یو بل ډیر دا خوري وګت جواب غواړي، خو پټند مونږ دا و چې ثوابي دا څه خوره ده چې د علم او ادب سره سره د سیاست په میدان کې، د مونږ د کامی اتلانو په میدان کې، د ساينس په میدان کې، د علم په میدان کې ډیر ویډیو مونږ پیدا کړی. کاغړې تفصیل سره مونږ نو ونتا چې د کوم وزیر اعظم ذکر وکړو، دا اصل کې په هند کې دی او ریاست وزیر اعظم مو چې په ثوابي کې خښتې مونږ پاره او دغه د بخش اکرم خان دا کوم سګي دا د پټیاله خوښه کې یو ریاست وزیر اعظم پاتې شو. دا په کتبه لیکلی دی صحیح. د دې نه علاوه چې کوم دی نو په ثوابي کې حافظ احمد خان هم ثوابي چې روي کان چې کوم سربراه، د دې نه علاوه چې کوم دی نو هغه سړی هم د ثوابي او چې د بدر شاه ظفر په اخر کې سپه سلام او چې په بدر شاه ظفر جنگ نه وګڼي هغه کوو. د دې نه علاوه چې کوم دی عظیم الله خان یوسفزی چې دا ټول سستان د جنگي ازادۍ تصور پیش کړو هم نه مانی. د دې نه علاوه چې کوم دی د ثوابي چې کمالو یې نوم دی، مطلب د غچ خان د ثوابي او کټیک ته چې راغلی دا بلار د افغانستان نه راغلی ثوابي کې هغه دوی شوی. د پښتون خان نوم په 1520 کې په ګاونډ نارق په ثوابي کې مقرر شو. د دې د ملک احمد په مشرۍ کې د دې سره سره شیخ منی بابا هم دلته ټول عمر تیر کړی. او د ثوابۍ بیا دا ده چې ملک کالو خان هم د ثوابۍ وو، باپو خان هم هغه وخت کې د ثوابۍ وو،
خو دې د دې سره سره مونږ دغه خبر دغه زړه خلک پرس کا ډیر ډون یاد نه وو نو مونږ څخه د دې نه علاوه چې کوم دی په سیاستیاتو کې په ادبیاتو ډیر لوی لوی خدای خدمتګار دی خاورې کې داسې سوال لکه د هغې نه زمرد بابا جرنیل سالار منیر خان عمرا خان بابا داسې عبدالعزیز خان بابا فردوس خان کاکا دا ډېر لوی لوی نومونه چې دوی د ازادۍ جنګ کړی دی د پیرانی خلاف باچا خان سره ډېر کلک ودرېدلی او دا یو نه دی په دې کې کچرې وکړل د صحابه ښځې هم خدای خدمتګار دی دوی خو بچیر تلل د هغې بچي سنبالول د هغې هغه بیانیه ژوندی ساتل هغه تکلیفونه تېرول هغه بیا د ښځو ولونو کړي دي مطلب دی صحابه بیا دا یو سبزلی خان چا په ټاټ باندې سبق ویل او هغه چې کوم دی نو د ورلد گینیز بک چې کوم ریکارډ دی کې دوه کارته باندې شامل یو د دنیا کم عمر ترین افسر اتلسم گریڈ اور دویم دا چې هغه هغه چې کوم دنو په کمپیوټر کې د سایبر کرائم د پاره سیستم جوړ کړی او هغه د ټاټ ماشوم ما خپل سره زمي راو شوم دي ادې نه علاوه چې کوم دنو په کرکټ کې موږ سره یونس د راسل د یونس خان په شان چې زمونږ غره جنید خان او دا اوس چې کوم دی نو هاشم اقبال د مانیری اثر یا اثر بچا د دې نه علاوه زمونږ د صحابه یو داسې الکت چې هغه لا یو پربل ملک ولا نېشنلټي ورکړې ده فواد نن فواد نوم دی نو مرقوز دی چې هغه لا باقاعده یو ریاست ولا چې دی نو هغه ورکړې ده د کرکټر پیسې بچا خان بابا سپرګنن دي د صحابه بالکل هغه د صحابه و او دا د ټنکوي چې کوم فقیر محمد ملک سي دا هغه بابا خیلی و سرگنه نه بابا خیلی نمور در طرف نه نو هغه واسي ویم دا کنه چې زما دویم کور سوابه خو بیا دا چې په موږ دا سر ویل شو چې په دې سوابه کې د شخصیت خبره چې موږ نو په دې کې دا سي لکه دا صاحبزاده عبدالقیوم خان خو مې به سړی و هغه چې د اسلامي کالج جوړ کړی دی په دې ځان له خبره کې دی شي لکه د دې نه علاوه یو بل دا غنوم صاحبزاده امتیاز څو سم لاندې دی ډېر لوی بیرا کریټو او د غنیات ماهر په انګریزي کې هغه کومې ځل باندې په غنی خان باندې د پیلګریم اف بیوټي دا هغه شاعري ترجمه کړې ده او د غنی چې کوم همراز دی نو هغه صاحبزاده امتیاز دی د دې نه صاحبزاده یعقوب چې د پاکستان وزیر خارجه و هغه د دې معنی راو هغه خپل نشرات دی نو معنی راته خپل ځامن را لګي محمد علی جوهر علی برادران باندې چې دی دا غي مور د مرغوز ما او چې راي کله د تران نو خان روشن خان کا کچ سوابای او مورخ هغه نور زب بازی کسانو هغه و ته وی چې خپل د مور کلی تاسو لکه محمد علی شوکت علی جوهر محمد علی جوهر نو دای و ته وی چاو د نشتریانو کله د مسلم لیگانو کنه هغه و ته وی هر زمان نشتره مسلم لیگ سره کار د زو خپل مور د کلی تاسو ما بوزي نه غبیا الته کې دی بوت مولانا محمد علی جوهر په دې خاورې چې کوم دی ډېر لوی لوی خلک پیدا کړی دی او تا چې دی کامل شیر خبره وکړه دا هم دی د دې خاورې بچی وو چې ډېر نر سړی وو ډېر زورور سړی وو او بولډ سړی وو د خپلې خاورې لپاره که څوک اختلاف کوي که اتفاق کوي خو دا یو حقیقت دی چې پریمچند وایي چې هغه د وینې کتره چې هغه د وطن د حفاظت لپاره توی شي هغه د دنیا د ټولو نه انمول مرحله ده دا یو فیکټ دی او بل دا چې صحابي والو انو په دشمن کې دنه ورغلی وو او هغه بیا وی چې د عزت فکر مطلب دې نه پته لګي چې صحابي وال په هر میدان کې دی خدای پاک په دې باندې فضل کړی دی که زه چرته هغه پروفیسران شروع کوم په ښځو کې چې کومې پروفیسران د ډیپارټمنټونو مشران پاتې شوي دا ځان دی وړې روغ داستان دی خو دې ځای به زما خیال دی چې راټول وکړو صحیح شي ډېره مننه ګران کتونکو دا زمونږ په درېو حصو کې یو ډېره غټه ډېره مهمه او ډېره مفصله او ډېره مختصرې خبرې وشوې چونکې په دې سرجي وغواړي نو کتابونه پرې لیکلی شي سرجي ستاسو طرف ته به راځو ستاسو نه ستاسو د ژوند حالاتو خبرې پرې وشنو خو په آخر کې مینهوالو ته دا ووایي چې دا تاسو چې کومې خبرې وکړي دا سوابي تاریخ تاسو څومره بیان کړو بعد هم خبرې وکړي شخصیت سوابي د دې مینهوالو لپاره یا د دې سوابي خلکو لپاره داسې یو
کتاب دی ته نو وایي چې موږ واخلو او دا د تاریخ نه خبردار شو دا څنګه کنه چې اس کتابونه وګړو خای د پښتنو په تاریخ باندې کزان په یو لغواړي نو هغه کې دوه کتابونه دي چې هغه واخلو یو د بدر شاه ظفر کاکا خیل پښتانه د تاریخ په اړه یو د عبدالحی حبیبی د پښتو ادبیاتو ته د دې نه علاوه د یوسفزو په تاریخ کزان په یو لغواړي نو د الله بخش یوسفی یوسفزی افغان دی پکې زمونږ د دې ټولو کلو شجرې هم دي لکه زمونږ دا ټول کلي دي د دې چمونو نومونه چې د دې مشرانو د دې شجرې دي پکې ټول دا د یوسف نه راغستې دا ورځ ځکه چې هغه په ماپس خانه کې یو دی کې پاتې شو د دې نه علاوه چې کوم دی نو بل مونږ سره د افغانستان یو کتاب دی احمد علی کیزاد د قدیم افغانستان تاریخ د پېښور باره کې یو کتاب دی تاریخ پېښور منشي کو پنداس کې هغې کوم ډېر معلومات شته داسې چې کوم دی نو زمونږ چې کوم نوي خلکو لیکل کړي دي لکه فاران یا دې مقالې کتابونو په شکل نشته مختلف پورې سالو کې چې تاریخ ثوابي حوالې سره او بل دا ده چې دې تک خبرې نه راتلم چې زمونږ د دې خاورې د دې ثوابۍ د شکنشکارنشیر کړي یو بچی هغې چې دی نو پي ایچ ډي کړې ده د ثوابۍ په تاریخ او په ثقافت او د هغې د پي ایچ ډي تیسس په دوو برخو کې چاپ شوي دي که څوک دغه نور یو کتاب ونه ګوري او دا وګوري نو یو عیسی ده د ثوابۍ تاریخ او بل د عیسی د ثوابۍ ثقافت او هغې داسې نه دي کړي چې ډرایننګ روم کې ناسته وه هغه ګرځېدلې د کلي په کلي لکه ما ته یاد دي ما سره څومره ملاقاتونه یې کړي دي زمونږ نورو شاعرانو دیبانو له تلې ده نو ښځو باندې ګرځېدلې ده د ښځو د ماشومانو لوبې د هغې نه زده کړي دي او هغه ټول په کتاب کې ډېره مننه سر دا خو درې سې کې خبرې وشوې تاسو د ثوابۍ حوالې سره اوس برابر دا وی بشرا نوم دی ډاکټر بشرا صحیح دی راځو بجی ستاسو طرف ته چې تاسو پنځه لس کتابونه لیکلي دي شاعري هم کوي افسانه نگار هم یې ادیب هم یې مطلب پروفیسر هم یې صحیح ده سر دا راته وایي چې ستاسو د شاعرۍ ابتدا کله نه ده او ستاسو چې کوم پنځه لس کتابونه دي دغه د شاعرۍ څومره مجموعي دي او دا هینې نو چې نورې کومې افسانې دي هغه دي اغه دا د هرانتیا خبره ده چې زما د ادبي ژوند ابتدا د شعر نه شو خو ما شاعري بیا نه کړې او شاعري ما د خوري د خوند په دور د لپاره لګا نه کړې او ځان د لپاره مې کړې ده ځکه هیڅ چاله مې یو ځل رانه یو ملګري سردارلي ټکر یو نه واغستنو هغه وې یو بل یو ملک چې نو هغه زما یو غزل و چې اشنا د محبت ته سبب کړو نه خبر دا مون د کتاب دا یا ته نو دا یو چې علاقه کوي د دې نه علاوه ما چې سو وخت زو علاکم او د رسم کې ما سبب صحیح نو زمونږه فکری روزنه دا سوچ چې مونږ د کامی تحریک کیسه شو نو خلکو به مونږ پس خبرې کوي نو که چې مونږ به زنه داسې خبرې کوي چې مونږ به وی چې د سړو مې له سونه په کار کې بوجرو کې خلونه نه دی ګراول پته دا خو زمونږ خپل لونه دا هغه سره به وی وی چې پورته چې نو اور بیا موږ پښتانه ډېر غلط نوم اخلي وي دې ډمې ته ګورو وي موږ وي دا دې ماشري دې خو لور ده کنه نو هغه سره په موږ پس خلکو خبرې کوي چې تا به لاري شي نو ما د ځان باره کې یو نظم گی ویلو چې د دې نه شاعري زما شو شو چې یو ارزو شو را اوچتا چې په خله راغله نغمه شو لکلال وبن صدق کې د مدور اسی ودو دا چا په خله صدق شه چې دوه په مین سینه شو لکه موږ بس ما پس خبرې شو شو نو دا بیا وروسته ما غزلی هم ولیکلې سه دا چونکې ملګري زموږ ټول زما د کام قلم زه صدر وم دېرش کاله او عزیز دي او تسکیب بایي دي دا ټول ما سره په کام قلم کې نو ظاهره خبره ده انور ماڼې روایل دي شاعرانو زما په فطرت کې افسانه وه او شاید د دې وجه دا وه چې زما نیکه به ما ته په چړی کې به ځان سره کېنولم او کیسې به راته کولې د پیریانو د دیوانو د ګلندامې او د بارام شاهزاده دي او د سیبل ملک تی نوی سره سما زین هغه طرف ته سما افسانه بنیاد دی د دې علاوه بیا موږ د ضرورت تر مخه ریسرچ کتابونه هم لیکلي دي په سماجیات هم لیکلي دي بیا په فولکلور باندې سور لکه سما موجود است تاسو کتابونه نشته کی په یونیورسيټي کې او بیا سما زین کتابونه په کورس کې شامل دي لکه سما فولکلور او د پښتنو فولکلور د کورس نه راځي او سوال لا یا شو چې تاسو په دې خبره ما سره کړي و چې لکه تاسو سوسټون مثالونه کوي پی ایچ ډی کولا او تاسو دې په لګي سره وته نو په تاسو باندې یا تاسو نه مطلب دا چې سوره سوره نه څه په اړه وسله په پی ایچ ډی نو ډیر دا سي الکان دي او جنه کې دي زمون شاګردان دي یا اسې چې کوم دي څوک د پاکستان سټډي ډپارټمنټ کې څوک د اسلام آباد کې پی ایچ ډی کې څوک په آرټ کې دا سي چې نه کې دا درې چې نه کې زمونږ د ثوابه اوس
خپل تیسیز هغه یو په چیر باندې دا یو تیسیز زموږ د پړونه چې دی نو هغه بچي هم راغلي دي کلي ته هم راغلي دي ماسر اسلامي کالج کې څوک استاد هلته هم راغلي دي نو هغه په دې باندې زموږ په دې کلچر باندې کار کوي چې څوک هم کار کوي راغلي دي چې څوک زموږ ملګرو ته پته لګا بل ورځ ملګري راغلي دي دوه بچي وي افسانو نو دا داخله چې کوم راځي نو چې زموږ سره وسی تاسو خپل تعلیم سره سمره ما خو چې نه نو ما ایم بی اردو کړل ایم بی پښتو مې کړل او ایم بی تعلیم کې وکړل دریو کې مې شپاره سم کړل او په ایم پی ایل اوس خو زه د په هاور پونتون د پی ایچ ڈی سټوډنټ په دې جوړم او یقین به نشي چې پورا کړم ځکه چې پته نه لګي له کوم څه ګډه کیږي او دا البته په اردو کې ما په اقبالیاتو کې اوس معنا کې ایم پی ایل یو هتا رسول او اسلام او اسلام آباد بارم زمان دک کتاری سبی بانده سب کوئی نسلی کی تاسو سنگا ذکر کو ذریعہ معاش تاسو اسلامی اکالیج کی رہا حالتا تاسو ڈیچر گئی در این اصال اسلامی اکالیج یو تغبر آواخو یو ٹاپک بنا آواخو اسلامی اکالیج چی کم بنیاد دے رازان لتاریخ لگی من مختلف تاریخ قتل دے تاسو تبا خبت ہوئی او یقیناً یقین دے رازمان اسلامیہ کالج بنیاد کلے کی خود شو دا اصل چائے نغوی چې ایوری پور مین سن شو ټیک بیٹر سٹارټ دین می چې ما هو تر لسم سبق ویلو او تحصیلدار شو مدا سره په ما وی چې د غریب سړي زمان زمانه خسته نو هغه د اسلامي کالج د سر روسکی پر مرګتیا کې